کله چې مونږ په پروګرام کې کینو دا چا مطلب پروګرام کې غاغو یو سړی وینا کوي د سوچنه اول خبره خدای دا چې زمونږ رباب سوري په طریقه زمونږ رباب سوري نارمل زیات تر شي دی دی ویل شي ټاټ بیروي دا زیری صحیح ده دې سره به زمونږ رباب ټیون ټیم کول بیا جدا طریقه ده د هغې نه بعد چې مونږ راشو نو خامخا سړی پکې یو ساز یو نغمه واړئ کومه چې سړي د ښه ورځي صحیح ده ربابي ده چې څه ښه ورځي هغه پکې واړئ د دې نه بعد اوس که یو سړی مونږ ته وایي چې یاره یو غزل دی خو دا خبره به کوم ضروري ده چا ته اوهېدلې لکه اوس راغورځېدم په ټول لاره مې ټالې خوړې دا غزل دی دا دې ځل دی دا اوس ما ته پته ده چې دا به دې ګلاوځې کې غږېږي صحیح ده نو اوس که هغه ربایي کوي نو ربایي خو اوس ما داسې یاده نه ده شاعري کې زره کمزور یم که نه نو چې فرض که هغه سره ربایي وکړي لکه اوس په دنیا کې قسمه قسمه جاهلان دي که نه په دنیا کې قسمه قسمه جاهلان دي په خدای نه په ایمان شته موږ پری له چیز ورشم جڑا راشی موږ پرا کی می خواګه خواګه یاران شته سیدہ د دین بعد بس مونږ غری دم راځي رب زی دم پټول لار می ټاله او خوړی داس ما ته یاد دی کنه دې زنه غږی خو لکه کم چې بیا پروفیشنل سړی غږی نه اورته په هارمونیم نه دی باجا پای کور ته زی جوړ کی او بس ته بس بیا شاید روان یا بیا ډیر رسانی خو چې اوس پر سنت ځان یا دین او بدته پته لګي لکه ردی आवाज اوس بر دی صحیح ده یو نیم شی یا غری شی په دې ځای کې غږیږي سبا دې ځونه کې غږیږي نو आवाज به بس بیا چفت پکاري باغی بس بل خبردار ده د سنې چې دا سړی ته لکه پته خامخه یو دغه خو دا راځي که نه چې سړی سرګمي او په دې باندې پریکټس کوي ځان خپل الین لین چلی کله چې سړی لاس لږ ډېر وچلیږي نو بیا خلک بیا هم نه ټیک ډېرې تفریح سره بالکل غلطي دا باجی سره فرض کوي بالکل رباب نه شوکه کولی دی بیا کینی څوک په کال کې ټیکېږي څوک په دوه کینو څنګه چې په سرګمو ته یوازې یوازې ځانه کینی پریکټس کوي یوازې جدا پریکټس بیا په میفیل او پروګرام کې کېناستل چې نو هغه هم څه پریکټس او څه ایکسپیرینس غواړي اوس تا ته ما وایي چې یاره په دې کې راغورځېدم په ټولې لاره مې ډالۍ خوړې په دې کې داری دندې که نه نو دا ولې ماته پته دا ما غږولی په دې ما ټرای کړې ده بیا د دې نه بعد که زه دې ګانې نه راشم نو ګانه هم دغه شان ده یا لاړ شه پېښور ته یې کله ستا بوتي او دا چلیږي اوس سرګمو دې پریکټس کړی که ستا نه به کي اوس لګي یو سړی لاړ شه پېښور ته ودې ځې کوي او ته به کي دا ټکلې دا که چټک په کې الېږي به ته ته نه یار دا نه دی دا ټک دی د خبرې مطلب مقصد مې دا دی ستا بوتې تیزې چلیږي او برابري که نه نو به تا ته صرف وایي چې دا ټک نه دی دا دی ته به نور خپل خو چې اوس تا ته ډېر پته یږي تا ته ټک په ټک باندې یو شی یاد وي خو چې هلته کې ته اوس دا دېسې غږې د دې نه تیز نه شي غږولی او لاس کې دې صفایي ده نه یي نو که تا ته ډېر زګونه یادي خو ته بیا نه شي چلېدلی چا سره په میفیل کې ته نه کېناستی شي نه څه غږولی شي نو مین مقصد او خبره دا ده چې دغه لاس په ته برابرې چې خامخا ستا په لاسو کې ښه پوره سپیډي او صفایي وي نو چې دا ستا په لاسو کې دا زګونه او دا نه دي چې رباب ته په دوه کاله کې زده کړې که نه دا زګونه دا به ته په یو میاشت کې لکه تا دوه کاله پریکټس وکړو ته یو مرګرو سره تا لینډۍ جوړ کړو تبلې ورسره باجې ورسره په اونۍ ورځ به ته کښېنې سره به پوهېږي نه میاشت پس به ته په هر څه سره پوه شوې
ته به شي سرګمي او دا لاس شری دا ټیم ولې او دغه خبرې ډېرې زر زر کېږي. خبرې مطلب مې دا دی که نه چې لکه ما نه دونه ټیم ما درکو چې ویډیوګانې به دې ټاپک ما جوړې کړې ستا به دې تپوس نو چې داسې خو به کېدې ما به درته ویلي وو چې داسې داسې زده کېږي داسې تر لکه د بل چا نه هم به دې کې تپوس کولی شي. اوس سرګم دی سرګم یې ورته زه ښیم د هر ځای نه داسې داسې سرګم یې ورته وښیم او داسې داسې طریقې په دې تخته کې ګوره یاره باب ته ګوره څنګه به ما درسه لیکلې ستاسو د اسانتیا لپاره اما مطلب دا چې څومره زر تاسو رباب یې زده کړئ دومره ښه ده. نو داسې نه یم چې بس شی به راته نه ښیم یا به ټیم پاچه کوم خو لکه دا ربایي او دا د ربایي سره پروګرام کې رباب غږول دا تاسو ته ما اول وی چې دا یو جدا خبرې دي. زه به تاته سرګمې ښیم زه به تاته دا ښیم چې ته به رباب څنګه سور کړې ستا به دا ګوتې څنګه تېږي شاباز لاس پستا څنګه ټیک کېږي ته به تبلي سره څنګه رباب وږې تاله به زه یو څو ایپونه دي هغه زه تاته درلیږمه په ثبوت سره به لکه زه دلته ویډیو وکړم هغې سره به اواز ولګوم رباب په سره وږم نغمې به وږم په یو ټک په دې به وږم اوس الله به غستل شو یا د ربایي سره رباب غږول شو صحیح ده. دا چې دی دا به الو کېږي چې د دې رباب باندې ته څومره پرکټس کې او خپل ذهن استعمال ستا ګوتې څومره چلیږي د دې نه علاوه ضروري خبره څه ده چې ته له داسې ملګرو سره کښېني چې ماتې ګوټې ځان نه وایي لکه ګډوډ اول به اولې به وایي اولې به خو تاسو زه وایي چې له داسې ملګرو سره کښېني چې هغو ستا سره کم از کم نغمه دوه تاسو ته نه غږوي ډېرې ټپې وایي اډو تبلا او دا د یم نه منګې دیم نه په پتیلو باندې دغه بیا مونږ به خپله دا په پتیلو په باسکټ به دي زده کړي اول مونږ به دغه شیزونه زده کړي د هغې نه پس چېرته ډېر وروسته ما رباب اخیستې وو بیا ډېر وخت پس زه باجي او تبلې والا سره ناست یم نو ما به خبره ورسېدې نو یو سړی زده کوي دا سره به رباب نه وي خو بیا به مې زده کوي ما به خپله په رباب هم چنده نه زده کړم ما په ګیټار زده کړی ګیټار ته مې رباب تارونه لګولو رباب راسره وم نه نو بس دغه دغه دی که بیا هم ستا په ذهن کې دغې خو چې څومره سوالات کوې که نه نو زه به خوشحالېږم څنګه چې تا ته پوس دا وکړو چې د ټیم نیم به څنګه طریقې نو په هغې خو به زه ویډیو جوړه کړم د هغې نه علاوه تا ته پوس وکړو چې د ربایي سره او دې سره به څنګه رباب وکړو نو دغه خبره هم ما ته ته وکړه. زه به کلاسونه خو زمونږ نه دي پوره شوي چې کله زمونږ کلاسونه پوره شي د هغې نه پس به ته بیا به خپله پوهېږي که نه پوهېدې نو بیا به لکه زه ستا ذموار یم زه به تا ته ټاټونه دا هر څه وښیم ته به خپله چې سړی اواز څنګه شروع کړي تا ته به ډایرک پته لګېږي چې لکه دا اوس پلان کې ځینې غزل وایي نو مونږ ته خو لا ډېر شی کار پاتې دی اوس خو مونږ ایله سټارټ کوو که نه نو مخکې انشاءالله ډېر کار پاتې دی او کار به انشاءالله کوو موقع په موقع به ویډیوګانې جوړه خپل کار به جاري ساتو.